د لویو وړو کاروباریانو او د فریلانسرز لپاره د سټوډنټس لپاره او د ټولو پاکستانیانو لپاره بل عموم خو خبردار دي چې ډیر زر پیپال پاکستان ته راتلو والا دی ځکه چې کوم رکاوټونه ونو هغه ختم شوی دي تاسو پوهیږئ نو لومبه خدا چې پیپال یو ملٹی نیشنل کمپنی دا امریکن بیسڈ یعنی په 1999 کې د نن سلیریش کال وړاندې په امریکا کې جوړ شوی دا او دا د دنیا په 200 ملکونو کې خواوشا 200 ملکونو کې فائنانشل سولوشنز یا فائنانشل سروسز ورکوي ملٹی نیشنل کمپنی دا د دې په مدد باندې آنلاین ډیر پاسانه باندې فوري او انسټنٹ ٹرانزیکشن کیږي پیسې پاسانی سره لیگلی کیږي سود سودا ډیر پاسانی سره کیږي بنیادی طور دا یو فلیٹ فارم دی ڈیجیٹل پلیٹ فارم دے ڈیجیٹل کمپنی دا چې فائنانشل سولوشن ورکې یعنی د پیسو لیگل را لیگل د پیسو اوختل را اوختل کاروبار کول انټرنیشنلی انټرنیشنلی د څه مقصد د پاره پیسې را اوختل او پیسې لیگل دا د نورو سرویسز په مقابله کې په پیپال باندې ډیر پاسانې او ډیر په کم چارجز باندې کیږي پیپال امریکن کمپنی دا 80-85 بلین ډالرز د دې ایسټس دی یا دومره لوی کمپنی دا په 200 ملکونو کې کار کوي پاکستان کې دوه رکاوټونه وو هغه دواړه رکاوټونه چې دوی هغه ختمېدو والا دي یو خو منی لانډرنګ دی او منی لانډرنګ ډایرکټلی تړلې او د ایف آی ٹی ایف سره ایف آی ٹی ایف نن پاکستان د گری لسټ نه وایټ لسټ ته تللی دی نو دې سره اوس دا امکانات او دریم شرط دی ښه انفراسټرکچر دی خو ښه انفراسټرکچر یا انټرنیټ سہولتونه د انټرنیټ انفراسټرکچر خو هغه پاکستان کې شته کوریج نیشن وایډ دی کنټری وایډ دی په ټول پاکستان کې اوس تیزترین انټرنیټ سروسز اویلیبل دي نو دغه پکې هم یو شرط دی خو دغه شرط دونه ګران نه دی خو چون کم دوه بنیادی رکاوټونه چې وونه هغه د منی لانډرنګ او د ایف ای ٹی ایف د گری لسٹ او بلیک لسٹ خبرې وي اوس چونکه پاکستان وایټ لسٹ ته لیدې نو د پیپال او نه صرف پیپال بلکې د پیپال تر څنګ به نور چې څومره د فائنانشل سولوشنز یا فائنانشل سروسز نورې ملټی نیشنل کمپنیز دي نو هغې ته به لاره واره شي چې پاکستان ته راشي دا به د لویو وړو کاروباریانو کار هم اسان کړي او بالخصوص د فریلانسرز څومره چې خلک دی په امازون باندې ډیجیټل مارکیټنګ آنلاین مارکیټنګ افیلیټ یا خپل سیزونه بهر لیگل پروډکټس بهر لیگل بهر خرڅول بهر سیزونه اغستل دلته راوړل ایکسپورټ امپورټ سره دی وابسته او پیسې لیگلو کې د فارټیف او د منی لانډرنګ د کلکو پالیسیانو په وجه باندې رکاوټونه وو او په روایتي طریقو به لیگل روایتي بینکاري باندې به لیگل اوس په دې ډیجیټل بینکاري ډیجیټل بینکینګ به اوس پاسیبل شي د دغه ملټی نیشنل کمپنی سره کوم چې د امریکا په امریکا کې جوړه ده د 1998 نه کار کوي او په 200 ملکونو کې پاکستان او داسې یو څو ملکونه نور دي لکه پاکستان افغانستان او دغسې یو څو چلته دهشتګردۍ خطر دی یا د فاټیپ په بلیک لسټ کې یا گری لسټ کې نو هلته دا سہولت دی نه ورکو اوس امکان لري امکان نه بلکې دا حتمی دی چې ډیر نږدې راتلونکي کې به د پاکستان آی ټی منسٹری هغې سره رابطې کوي او موږ لم پکار دی چې ورباندې دباو وخت او خواص پورته کړو ځکه دا د خلکو په ګټه باندې د کوم سیس چې د خلکو د ځوانانو په ګټه نو هغه زموږ د ټولو شریک ذمواري جوړیږي چې غږ پورته کړو نو ډیر زر د چې اوس پیپال او نه صرف پیپال بلکې د پیپال تر څنګ نورې ادارې هم پاکستان کې کار شروع کی او به خلکو ته ډېرې آسانۍ پیدا کی د وخت را کولو د اورېدو او د غږ کې د شریکېدو